خوش آمدین عزیزان. در این لحظات جناب الحاج رحیم الدین حاجی آقا، ایشان رئیس هیئت مدیره بورد متشبثین هستند، با خود داریم در استودیو در ارتباط با مشکلات صنعتکاران میگن، همچنان صحبت هایی که ایشان دارن و مشکلات را که میخواین ایشان برشمارن. در سال 98 اقدامات که با صورت بگیره بر سهولت و فرصت های بیشتر فراهم کردن بر تاجران بازرگانان، همچنان از وزیر جدید وزارت تجارت که در بحث قبلی که با جناب آجی صاحب داشتیم صحبت های داشتیم که جدیدا مقرر شده بودن به سمت، حالا یک نظارت هم از ایشان باشه که چگونه بوده کارکردهایی که تاکنون داشتن. آقای اجمل خیلی خوش آمدین آجی صاحب. ډېره مننه خورزم خپل او نیک او توده سلامونه تاسو ته زموږ همکارانو ته او همدارنګه تخنیکي همکارانو ته د خورشید تلویزیون د لارې ټول لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې وړاندې کوم. بسیار خوب، خوش آمدین بازم به برنامه. میشه در آغاز از اینجا شروع بکنیم که سال که گذشت چگونه یک سال بود از دید شما برای تجارت و صادرات و واردات همین موضوعات؟ بله، زه باید ارزونه وکړم چې تیر کال کې موږ د صادرات په هکله نسبتا ښه وو، په دې خاطر چې موږ واته هوایي دالیزونه په مملکت کې پرانیستل سو. دغه واته هوایي دالیزونه زموږ صادرات یې څه ناڅه لوړ کوي. بله خبره چې و یو تفاهم نامه هم زموږ د ځینو همسایه وادو تر مابین امضا سو، چې په هغې کې زموږ د صادراتو د خصوصا د تازه میوې د صادراتو په وخت کې مشکل پیش نه سو. خو هیله مند یم چې سږ کال وزیر تجارت د افغانستان او وزیر اقتصاد د افغانستان، وزیر مالیه د افغانستان هن قریب زموږ میوجات د ځینو ولایاتو ګرمسیل ولایاتو رسیږي، په دې مورد کې دی بیا یو تصمیم ونیسي تر څو چې بیا مشکل لکه نور کلونه ایجاد نه سي او په صرف په هوایي دالیزونو هم نه کیږي، چې هوایي دالیزونه د صادراتو ټول حالت تکمیل کړي. په دې خاطر نسبتا مخکني کالو ته سږ کال صادرات شو. بسیار آجی صاحب، مشکل اخاذی چطور شد؟ آیا رسیدگی شد؟ یکی مسئله جواز رو میداری کنین که جواز بر تاجران چگونه است، چقدر امکانات هست برشان، حداقل امی بود تشویقی باید وجود داشته باشه بر تاجران بازرگانان؟ خورزه باید در زمان کم چی مشکل در جوازو خصوصا په سرمایه گذاری یا په صنعتکاران که موجوده، یو خود داسته چې یو تاجر سرمایه گذاری چې کوي هغه باید نه لس ادارو ته مراجعه وکړي. محیط زیست دی، نورم ستاندرد دی، نیخم فلانی دی، فلانی دی، صناعت دی، لس دولس خلاصه لس دولس جواز باید دی نور واخلي تر څو چې ده ته باید مجموع جواز وکړي، هغه اصل جواز ورکړي. خبره په هر اداره کې چې ته ورځي دا بروکراسي جادیږي او د بروکراسي په مقابل کې فساد حتمن شته، چې هلته مراجعه کوي یو ورځ مامور نه وي، یو ورځ رئیس نه وي، یو ورځ معین نه وي، یو ورځ امضا نه وي، یو ورځ جلسه وي. تاسو ته معلوم دی چې هر ادارې ته چې دا جواز ورځي او په لس دولس ادارو باندې دا تقسیم شوي دي. نو په دې خاطر موږ د وزیر صاحب تجارت څخه پرون هم کول مورز وو د ټولو صنعتو بخشو د وزیر تجارت سره مجلس وو، دا خبره و حجمل صاحب احمدي ته وکړه چې وروره دغه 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 کم کوي، دغه د تاجر سرګردانی باید کم سي تر څو چې وکولی سي تاجر ژر تر ژره جواز واخلي او همدارنګه خپل جوازونه هم نوي کړي. چقدر توجه کردن آقای اجمل؟ امی وزیر جدید وزارت تجارت که بس قبلی هم داشتیم که از تقررشان جدیدن به سمت صحبت کردیم، تا حال آیا مو این مشکلات برطرف کردن؟ اقدام به برطرف خوری یو خبر از در توکم چې اجمل حمدی وزیر د تجارت چې مقرر شوی دی یو کار یو دوه درې کار دی. هغه دا کارونه دی چې یو خو دی مستقیما د اتحادیو سره جلسې شروع کړي دي، مستقیما د تاجر سره، د هر اتحادی سره، د هر بخش سره جلا جلا، مثال صنعتکاران سره جلا، د مختلفو طاقو سره جلا، د بورد سره جلا، د اتحادی انجمنونه چې موجود دي، د دواو د انجمنو سره جلا، د ساختمان سره جلا، د غذا سره جلا. دغه زه فکر کوم چې دا ښه طریقه ده. زه په دې خاطر چې د ولس سره مستقیم
مستقیما خبرې کول یا د تاجر سره مستقیما خبرې کول او دغه مشکلات اخستل دا ډیره ښه خبره ده. اما یو خبره د دوی طرح تر اوسه د ترتیب کړی دی چې یو د افغانستان د غنمو د زراعت په حقشه کې غنمو او نورو زراعتي محصولاتو په حقله دا طرح شورا اقتصادي ته وړاندې کوي، بل د زوبعان د فابریکو په حقله دا طرح هم پر نظر دی چې دا شورا اقتصادي ته وړاندې سي او د خلکو مشکلات باید واخستل سي، شورا اقتصادي ته ورکړل سي تر څو چې د حل لاره پیدا سي. خو تاجر مشکلات موجود دي، هغه ته وایي مستقیما ما زه په دې جلسو کې یم، مستقیما په دې جلسو کې ورته ویل کیږي، دی یاداشتی امیدوار یو د حل د لارې. تر اوسه دغه دوی تری مخته سوي دي، ولې شورا اقتصادي نه پاس سوي نه دي. بله خبره چې دی په جوازنامه کې څه تغیرات راغلی دي په تقرر تبدیل کې، امیدوار یو چې بیا فساد ایجاد نسی هغه کسان پاک کسانی. بسیار خوب، این از مشکلات یادآوری کردین، این مشکلاتی که وجود داره چقدر رای حل پیدا شده و چقدر رسیدگی شده به این مشکلات و از پیشرفت هم برای ما بگوین؟ زه به تاسو ته وایم چې مشکلات موجود دی، مشکلات نه د حل لاره نه دی پیدا سوی، خو په تلاش کې یو چې حل سي. څه ناسه سوي دي، څه ناسه ډیر نه. هغه غوښتنه چې صنعتکاري لري، هغه غوښتنه چې تاجر لري، هغه نه دي سوي. مثلا زه یو مثال تاسو ته وایم، د درې میاشتني بیلانس تاسو ته معلوم دی په دغه استودیو کې دا خورز ما سره موجود دی، زه د دوی سره دا لسم ځله ده چې موږ تکراروو چې درې میاشتني بیلانس په یو کال تبدیل سي. یو تاجر یا صنعتکار نشي کولی چې په درې میاشتو کې بیلانس ورکړي. دا وزارت مالیه پاس کړی دی، پارلمان نشته، وایي پارلمان دا په یو توشي قانون باندې رئیس جمهور کولای سي چې دا توشي کې او یو فرمان اجالتاً ورکړي او دا کمیټه پاس کړی دی، وزارت عدلیې ته پاس سوي دی، وزارت مالیه تایید کړی دی. دا باید وسي د دې دپاره چې تاجر په هر درې میاشتو کې چې ده ته فکر وکړي چې په هر درې میاشتو ته خپله یو ادارې ته چې خور مراجعه وکړي، څونه سرګردانی به وي، څه حال به وي. او بیا خصوصا تاجر تاجر ته خو نو هر څوک سترګې لري نه چې تاجر دی. نو په دې خاطر دا یوه خبره ده. بل خبره چې زه درته وایم، مثال سرمایه ګذاران چې تر شل لکه یا تر شل میلیونه افغانۍ پورې چې د ده فروشات دیری دی په درې میاشتو کې باید راسي مرکز ته. اوس دا بل قانون جوړ سوی دی چې مرکز ته مراجعه وکړي، په مرکز کې دا د ده څخه بیلانس دغه واخلي. اما دا فکر کوم چې تاسې فکر وکړئ چې د ولایت څخه مرکز ته راتلل دا یو تاجر دلته راتګ خپل دلته بیا امنیتی حالتونه دي، بی اختطاف حالتونه دي، بروکراسي ده. خپل د تاجر سره په درې میاشتو کې دی باید مثال د مزار څخه یا د هرات څخه یا د قندهار څخه یا د جلال آباد څخه راتلل، دلته د شپې په هوټل کې کول مثال د ته سرګردانی. او بل دا خپل نشانه کیږي چې دا سړی پیسه داره دی، دا سړی تاجر دی، دا سرمایه گذار دی، دا مجبور دی چې والا مشکلات په دته ایجاد سي. وری په ولایاتو کې مصرفیتونه موجود دي، د وزارت مالیې نمایندګان وری نمایندګیانې موجود دي، هلته دي دا تصفیه سي. مشکل چی شد دا دلته خلق را غواړي؟ مشکل صنعتکاران ما چې سبیا دوري بکنین کې چې مشکلات صنعتکاران ما دارن و د مثال 98 به خیر چقدر خوشبین هستن که اقدامات صورت بگیره، برنامه های باشه که یک سال تمام پیش رو داریم به خیر از لاز بازرگانی صنعت مشاهده رشد هم باشیم. خور زه درته وایم صنعتکاران ډېر مشکل لري. یو خو مشکل عمده مشکل دا دی چې تولیدات استاز زموږ داخلي تولیدات متاسفانه مصرف نسته، مارکیټ نسته. موږ صنعتکاران کوشش کوي یا سرمایه گذاران چې خپل دوې روپۍ سرمایه دلته تر خاور لاندې کړي، اما د او ځوانان ته د زموږ اوس تقریبا 55 یا هلته دی نه زیات ځوانان بیکاره دي. دغه فابریکه داران هر یو کوشش کړی دی چې دوی ته کار پیدا کړي، دوی استخدام کړي، یو تولید وطن ته. او په عین حال کې موږ د ګدایي لاس د خارجي وادو څخه خلاصو، تر څه وخته پورې د خارجي وادو څخه موږ نه خلاصېږو. دا تولید سي ولی مارکیټ نسته، په بازار کې مارکیټ نسته. یو خو زه د ولس نه دا هیله کوم چې دا یو کلتور وګرځي، زموږ داخلي تولیدات نه استفاده وکړي. دوم خبره د کیفیت د نقطې نظر څخه زموږ داخلي تولیدات با کیفیت تر دی، موثر تر دی، بیتر تر دی.
اکثر وقت زمور داخلی تولیدات زمور داخلی تجاران دا بلا ورز وزیر سب تجارت هم دا خبر وزو ولوای مور مجبوری چی دا خارجی او خارجی واد دلت تولیده و لیبال پراغه وو پا دی خاطر چی زمور داخلی تولیدات نتوک استفاده نکی و لیبال باغه وو چی تولید ایران مثال تولید پاک مثال دا تولید چین دا خبره زفکر کام چی اما تراغه زمور هم با کیفیت تر دی هم بیتر تر دی چی دا دی تولیدات نستفاده ویسی بل خبره چی زتاست کام آقا داده چی رئیس دولت سو پلاری فرمان صادر کرده چی 15% باید داخل تولیدات نستفاده بسی متاسفانه دا بلا ورزام وزیر سب تجارت تا دا خبر اول سو چی ندی استفاده سی بی ترداغ گری پوری تا دا تاجران پا دیگه شکایت او دا سرمایه گزاران فابریکه داران دا دیسخه شکایت درلو دی چی باید دا 15% استفاده بسی ترسو چی حد یقل از مجد دولتی داری استفاده بی که بیادا مشکلی و تناسه حالیشی تشکر میکنیم از شما که حضور آوردین. عزیزان ادامه برنامه ادامه داره، امیدوار هستم تا پایان برنامه ما را همراهی بکنین. با هم میریم یک میان برنامه خیلی کوتاه.